نو زندگی کې دوا نه انجیکشن نه دی والی ما اوسه پورې په زندگی کې د فیس ټریټمنټ لانه دی کړې ما اوسه پورې علاج لانه دی کړې. ها ماشاءاللہ ماشاءاللہ. السلام علیکم گل زمان خان. وعلیکم السلام سنگ تاسو خی مننه مې ما چ خجی خجی مننه. سیمی خان پلیز هیلپ می سهل پو کې احمد خان وایا سهل پو کوستا کزه مون توس ان شاء الله بو بشي او کزه مون توس بهر بیا د چاته بو وای مشونه پړو بیا د کمیشنو پړاوي بدا ناستې بیا وا سوي جی می سوي یو یو ورسې خسته کمیشنو پړاوي مې دا خو چې بس بیا ورو چې بیا دغه کمنټونه وایم ته خلکو. اس کار سیمی خان سنگه بالکل ټیک ټاک. جواد خان سلام علیکم. السلام علیکم سلام مننه تھینک یو. سره د ریډیو مشر دې سګه فون دې چې فیسبوک چینل چالي د ریډیو یا سن. السلام جی وعلیکم السلام. باسط الله تکم زینې سیمی خان جی ته پی خبر نه او دی وخت کې دوبای کې داخله کیفه کې نه حماد امجد ما درجار کې کنه وای زار وای قربان ریاض خان سلامونه جی اوس تا پتا مو راوی جی به مو بکل راځي نو غلطه پاکستاني طبيعت خراب چا می طبيعت له غونډه خوش بیا راچکر شه ان شاء الله ان شاء الله. بس اونلي دس 3 4 دیس 5 تاریخ پور به خیر سیټ اپ کوم ان شاء الله. امي دي خوشي کنه اوس نو ستبي سينګ دي ان شاء الله. اوس لا خير الحمدلله شکر دي مړ دا شوګر بيماري دا سي وي زما مور نو ګوري کله خي کله طبيعت خي کله خرابي شوګر بيماري دا سي وا وا وا. خا دا یو میسج کړی چې زوس کیفه ته درزم سنو می دی کیفه جی تنو کیفه نوم تاسو خو بار بار وای تاس ډیره متینه شانه متې تاسو راشه نو خو کی مو سره بټ کړای دا بټ کړای سره خو سیم یو خبره کومه دی قربان مم ته بټ کړای تا دو نه پبلک سیټ یو کا ظالم جوړ دا خو ثواب دی پکې سګونه پکې نشه سپه زما یو وای یو جانا یو وای یو وی وی تا ته بټ کړی دومره وی دغه کو وی دونه په دوبه کې بټ کړی چانه پینې سونه ستاسو خلې نه وی خلکو وره دا وی دوستانو وکړو ټې موټه په خپل ځی زم د برکت د بل چا سبب کیږي دا خبره ده هم د سنت طریقه ده. ها وای ایو وای وی میډم دا خبره تاسو کوي کله کله وی زمونږ چټی جی بټ کړی تر ازو به تاسو کیفه ته به هم راځو شیشې دا دا سره ټې خو دې دادی د مسر کاوس کای شنیس کای غوانس کای مغربي چیس کای چاري وکاو مغربي مغربي سی می ما سر جی جی مننه تھینک یو مننه کیفے نیم پلیز کیفے نیم تو ویلو ای ایان وی چی گڈ تھینک یو سو مچ ایان شارہ مدینہ کی کیفے نیو جی مننه مننه زبیر سلام علیکم. سلام زبیر سنگ خی دبئی وزٹ وزٹ جی جی دبئی وزٹ ہاں کلاو بشین کم ڈن بیس مانی ویزی میزول نا گرانی دی فیملی ویزی او بش اللہ رحم ډیره خوږه ده جی سی می خوږه ده زه یم د چاکلیټ په شان زه یم لکه ګړه جاوید خان مننه مننه هاي هاي سنگ زه بالکل ټیک ټام قسمت خان موټو جی می دا اخیری هغه پکې دا موسکا بس اخیری اخیری پکې دا ګوړې دا ګوړې کده کاوي ټول هغه شنې پتی متې وغه لې چې مې چوته لاندې راغلې وې دا مزه کوي دا او ګرمه ده کنه. هلو خای ام ته عمران خان سلام علیکم. سلام مننه مننه تھینک یو. دبئی وزیت وزی بحرین نه لګي او کنا فیاض مو ته پته نشه چې بحرین لګي او کنا پته نشته میډم ته پته سیمی خان آئی ایم بگ فین آف یور پیخور نا جی قطر نہ لگی قطر نم لگی آؤ جی آؤ جی قطر والے
هغه تاسو شرادي په بارډر تاسو ته لګي ویزا تاسو ته خلګي تاسو ته خلګي پاسانه باندې چې تاسو چې د اي ډي وي تاجي عمران راشه دبي دراشه راشه موست ویلکم بريتي برينس سلام عليكم السلام کم ویب سائٹ نہ لگی فیاض کم ویب سائٹ نہ لگی پلیز لگی انفارمیشن شیئر کا بارڈر لگی دیتا ویزا چ کمل ناراضی جتا سردا غزی مل کاڑی ویب سائٹ پر پتہ نہیں ٹریول قسمت خان وی چ نہ کیگی نہ لگی بس قسمت خان استا قسمت کی بیان نشتا ہائے ہائے کاش چ زدا زمان کاجی What are you doing on the eat? Hello. Hello, assalamu alaikum. السلام علیکم جی سی حال ہے خیر دے ٹک ٹاک وعلیکم السلام سی سنگے خیر طبیعت کدے ٹک ٹاک شکر شکر دا اللہ احسان دے تاس خپل خیر الحمدللہ الحمدللہ ماشاءاللہ نن خیر است کوئٹ لگی ہاں میرا بانی بس خو نور دل وی داستان شو لگیا بھائی نو دو مچ چا پس مگر تاس تو یا سوشل میڈیا دے کہ داسې خلک تاسو سره به خلک خبرې هم کوي بدې خبرې به هم کوي عموما کوشش به مونږ دا کوو انسان له په طریقه باندې جواب ورکړو په کنځلو باندې په بدتکلیفې باندې په فضول خبرو باندې انسان بدې ښکاري بالکل بالکل لا سړی سمې خبرې وکړي را شي ګپ شپ ولګ نه دی نه څه جوړېږي داسې میډیا دا چا د پلار جاګیر نه دی او تکت یې په سوشل میډیا سره چې دی نو بس نه شي کوی چې دا مه کوه که دا مه کوه بالکل بالکل دا خبر دی صحیح ده رایت چا سره نشته بالکل بالکل بس دا سړي خپل یو سوجي کنه خپل ذهن یو خپل ذهن کې خبرې کوي خپل ماین نه خبرې کوي کدا اخر پاکستان کې دې ټیم کې چې لګ نه وخت نه وخت په ټو د لیونیان وخل رو خل خو دی کنه دا خبر دی صحیح کم رو سړی کنه سار وخت مستپاسی هغه ودی نیټم کې غلې ونیان ونیان دا خو بره دې بالکل چې کار مرک مرک کې څنګه لګي کار روزګاری نه خدای دې چې صحیح جرم ولا نو اتل کان چې خلک څنګه خبرې کوي چې لکه ست طریقې سره زه خبرې کوم چې دا خلک کوم نه مني نو پام دې انسايټ وای And now after go. Then they already have deficiency. دینه شیز د کول دي چر پرز د کول شه محمد ګوره نه ډیر صفا وای غیر ډیر صفا وای هغه ډیر خسته پختو وای ډیر مزیدار وای صفای سره وای ډیر مزیدار او دغه خدي پیکینګ یې خدي بل ذهن مرتکی کنه توجه ورته چیرې زما به دم سم وای ما غي باندې ګه سو پیره پټرایا نیو کینو ډیر صفا وای ها والله بس ډیر زیات نوم خان د لمایل چې بس دا اوس بس کې ما دنیا دا ستا خبره چې بس سوشل میډیا د نورنګ پرنګ خلک په پکې ویني دنیا چا څه پته نه لګي کار دا څنګه نه ویډیو ټیم کې لیونیان میخي کنا خبره پوه نه شوي تاسو تا وا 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 ټیک ټیک پوه شو په اړه باندې خو ما چې لکه دې کې لکه رنګ پرنګ خلک راځي راځي په دې کې کنا ګوره چې کله ته سوشل میډیا کې کنا او ته سوشل میډیا ته راځي ته منټلی او فزیکلی او منټلی بزان سترونګ ساتي وې ته به خلکو د پاره ځان حاضر جواب ځان ساتي او بیا دا خلک ما سره بیس کوي وګه خو ظالمه شو تقریبا 2008 کې ما شروع کړی بلې
بلې باس هم لا چا سره کوي، تا سره لا ما باس دی، سره بل چا باس دی، سره؟ ما دا چې کله سوچ کړم نو ما دا هغه دې سوچ بس ما فهم کړو بس دی. او بس لکه چې غلطي وکړه چې راغلی وو تا سره باس کړو، هغه هغه غلي په خپل خپل خبرو کې بیره غلط شو. خیال دی وطنو نه، ما بس خپلو اسلام ته باندې پیمان شي. نه ما بس اسلام ته راغلی، ورور اسلام خو تعالی حق نه درکوي ته ما دا ټلیفون وکړي. نو خو پردې ښځه یم ستا، ما سره سوی ما دا بالکل خلق پہ نہ خپل ځان نہ غلطیاں نو باسی بیا بل تا گوتے ورا دے تاسو خبرو کا مگر نہ جے کلا تاسو خلقو باندې گوتو چتو مگر نہ تاسو خلقو تزه خبرو کوم دا وګړه دا سره گوتے ما تا خپل ځان ته راځي خو خپل اول ځان سم کما بالکل بیا بده تاسو جو زه خپل غلط یم بالکل نیم زما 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 سره بالکل نستا خبر خبرو کما بالکل دا خبره بالکل صحیح چې بیا لکه ما هم تا کې کنه چې خلک پہ خپل ځان تا خبر یو دین کړی مای کې دیش دای کټم کې هغه خو هغه غوسه دره بس کټ دی. نه نو اوس په اخر کې هغه شو کنه مای د سره بوس مای د دې ته چې ته نشه مشه کړې دا اوس وزګار دی غریب مو سره ټایم پاس کوي موږ دوه زړه زور خو نشته تاسو بس خدي وکړه نشته او بالکل خدي وکړه ما دې نه مخ کې ویل مې دا و منزلي منزلي زدا نه کومه زما دت نه دی بالکل بالکل بس بس ما زمون دسه تربیت نه دی کړی چې موږ راپاس او انسان ته بکنځلې کو په دې باندې موږ بده ښکارو. نه نه بالکل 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 صحیح خبره، بس هغه خپل هغه ځان او خپل بڼه بس خو بیا موږ سره پاره ویلې دي بیا دومره خو په خلکو کې ناشته پاسته موږ سره پاره بیا کو بس بیا خو په کار چې موږ ځان نه جایلان جوړ کړو بالکل بیا فائدې و نه کړ کنه دا ټایم اسی فزول ځای شو زمون د دومره سټرګل فائدہ نشته بالکل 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 دا خبره دي بالکل ټیک ټاک بس مرا صبر کې ودا شته شته د دنیا کې خلک شته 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 خلک شته تاسو اوس مثال په تور تاسو روچت کو کال لپاره دل دا په کاج دا سمي خبرې کوي خو هي خبرې کوي څوک دې برت والی نو دا خبره خو دې خبره سم مطلب ما ته خبره کې ټیو خو ما تاسو ته پرور ما ته ټیو څه ودا تاسو څه چا چی لګه ما مامي لګه ما خور دې لګه ما نور دې لګه څه دې لګه ته ما ته ټیو څه ما بس ورکه کمال واستیر شو بس ورکه کا زه اني هو خپل خپل کار کوي زه خپل خیال ساته چې کله مور راځي لا چې ان شاء الله زه الله دې عباس ساته ډېر مې راځي الله دې خوشاله ساته زتمنش مې راځي ګډ بای ثانکس ملک عامر مننه نه ثانک یو هغه ما فقط تفسیر ډیر کړی دا ټول خلک کمنټس کیا خبرې لیکي تاسو تفسیر ډیر شوی دی ایو بار بار وی می میلم دی وته الهه توی ته سم خبر او کوي می دا وی دی انا سې وته د سکی کی جده دل دل راځي د ټلیفون نه کیدا ما بس سنت اس ما پس راځي ګوري ما پس چې څومره خلک اوس دې ټیم تاسو ما ګوري کنه تاسو هیڅ حق نه جوړیږي چې ما تاسو سره خبر هوګې ټیک شو یا سوشل میډیا دا زما هیڅ حق نه جوړیږي چې تاسو خلکو ته خبر هوګا ما تاسو خلکو ما تنقید وجود کوم ما سره دا حق مال خدای نه دی راکړي دا حق صرف الله ذات سره دی د انسان کی کمی او خپل دغه پس خبر کول یا دغه کول دا زموږ انسانانو کار دی او مونږ کی حق تل مونږ کی بد کتل هغه الله ذات کار دی نمو ته نه دی پکا چې مور انسان پس خبر وکړو یو انسان کی تنقید رو باسو یا ته د سې سم دا ضرورت مو ته نشته چې کوم یو انسان پس خبرې کوي یا بلکې تنقید رو باسي بل ته سم لار خي ضرور اول ته خپل پس سم لار لار شه بیا بل ته سم لار خي صحیح خبره ده نمو ته حق نه جوړیږي بے بوس دې ست خپل زندگی د ست خپل لایف ته دي شو ته خپل ژوند سم زما تا سره سکار د زما خپل دوست د زما روري دي شو زه به تا سره خبرې کوم زه به تا سره کینم پاسم هر سبا کوم تا ته بس چیرې د خبره نه کوم پای من ته هر شي پای ته خپه شي ها صحیح خبره خپل ژوند ته خپل ژوند څنګه تیرې دا ستاد ته په تو جواب ورکول ولا ست خپلې الله له به ته مها مخېږي زه به تا سره یو ځای نه زما ها صحیح خبره او مت سلامون علیکم سلام مننه مننه هلال سلامون علیکم السلام مننه او مننه مننه هلال سلامون علیکم السلام مننه ثانک یو بس مرګرو دا کله کله لایف کې خبره ترې وشي بس خیر دی تاسو مو سره خپل خبرې کوي پلیز خبر بس ختمه کی دوباره مو ریپیټ ریپیټ کی خبره تاسو نه شو کول چې سو شو سو نه شو مهرباني نه ته ټولو
دبي عجمان. السلام علیکم نوید الله. وعلیکم السلام. تاسو په کال نوید وختي راغ تاسو خبر نه کول به تاسو خوش وي هلال مننه. اوکي بس ټیک شو خبر کلیر شو ها مهرباني خوشاله اوسه. نور الله مننه. خان افریدی هاي مننه. سلام علیکم السلام. دبي عجمان ولی غصه ده؟ غصه خو نه ده ولی شکر الحمدلله. ټیک ټاک تا شوز دی وستې دي زما اوس نه بوتانو خو داسې بندو مې لګي زه 4 بجو نه چې راشم زه ولاړم کر بره خېجا کله لاندې را کوزي کله کچن کې ولاړ اوسه سټاف پسې ګرځم را ګرځم نو خپې مې خوښ شوې نو سمه مې بوتانو خو دې مې چې خپې مې لګي مغشي وختي زه وختي راشم کله 4 بجې راځم نو وختي بیا ما خام ټیم زه کله یو خمنده هاته بي خمنده ونه خپې مستوري شي. زه خو ما خپل سهار 6 بجې ها کون ټایم هم ډېری کنه زما چې دا ستا خو لاړ شي کنه دی بس 4 بجې لاړ شي باندې زه بیا خپل یوازې کې فیک ناستې ما سره بیا یو لفته دا سره ناستې دا زما کیشر نه دی زما نو هغه بیا زموږ نور سټاف راځي 5 بجې مطلب یہی تو کارا والا کم سے کم بس بیازم. حبیب الرحمن سلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. آصف خان وہی چھ بیسٹ ڈرامہ آف یور آئی واچ نیم یارا یارا جوار گرا پلیز ٹیل اس 2000 یار جوار گرا چور تالان سرکاری شوئلان شاد علی خستہ فلم لگی دلے گا گانا دا نا دا خوغا لگی دلے آ خستہ دا چلی گی بیک گراؤنڈ بے بو ہیلپ می سہل پوکم احمد خان نہیں بس احمد خان سهل په کوم باندې ها استاد سو خو په دې کال واو دیو پر بیا والا السلام علیکم وعلیکم السلام کی حالک زین ٹھیک ٹھاک تو ہے الحمدللہ بی بول کر خطلی دا ا بی بول کا صدا ماشاءاللہ لړ خو له پڑھائی کی تا وخت ما دو پر ټلیفون आवाज بیخی ناراضی مون پنه پوی دی وی به بوله دا وی لفظونه ډېر خسته وای کمنټونه ها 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 وختي دوه پیری ماده ټل به بو ټل می ټو نو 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 بیگ ریس ریسپیکټ فور بیگینګ اپ ټو پوسیبل خان خو سلام ته هیل احترامات وعلیکم السلام هالو وعلیکم السلام سیم خان خو څنګه له خیر دي الحمدلله لا فضل دی خپل الوایا بالکل بس سیمی خور اچھا سرا بسونا ما کا وڈیر خنا زه خو باز تاسو په جاسره باز نو پتاو چې زه چې د زندګۍ کې جاسره په بدتمیزه باندې کتلې بیا په بحث باندې کتلې او بالکل نه او چې کوم داس خاص ته راځي په مخ کې کو ثواب لک کوای جی زګه دته دې شي دې شي نو ته نه ورغلې ته گیفتینګ تر غړي یا دغه زما د ارسنې دی پکاله دښتونو ستو تاسو په دغه ولا خلکو ته چې ماته او بالکل بالکل دنیا کے قسم قسم خلق رضی دا زمون تے دا یو لاس گوتے دا یو رنگ نہ دیتا ہاں دا خلق تے کینو دا خلق خبر تے کینو کچھ من جون دا ساغ استل من دا پارا مشکل چھ والا ہے چھ سوتے نہ پر دی پیوا کے دینا پر دی جو ماتا کے کینے بیا دتا وے چھ خپل مطلب ناس دے ہاں واہ واہ ہاں نور حالات خدی الحمدللہ تاس خیر سور کے وقت سنت خدی
الحمد لله چې مهرباني بس چې دا خدا خبره کوي چې کاروبار خوي صحت خوي بدون دون نور ما پسه کړل الله تعالی یو احسان دې شکر الحمد لله په دې صحه باندې په دې باندې بلاک لاک شکر ادا کړو خاطر باندھے لائیو کے دتا کی نہیں چل چلو سیم خان خور نہ سو وار بھی سو سو خبر ور سرا ہوا کی بلا ہے ہاں بالکل سعیدہ سما دا ڈر واختے نہیں سو ملکہ سان گرا سی خپل دعا گانے تو میاد ساتھی تو سان خپل خیال ساتھی انشاءاللہ سبا براوی زما سر کسان رالا دا ڈیلیوری راتو کا ابو مبو والا جسنو والا اگر گاڑی بار والا آر دے زبائی تا پیمنٹ ہوکا آئی دے ٹیم تو ڈیلیوری کئی